السلام علیکم جی نن ولاګ دې زمونږ د پېښور دروانیندو نه پهلما ځنه میډیسنز راوغستل ولی چې ما په سر باندې زیات درد شروع کې لګه بیکری راغستلو واده د پاره موږ روان یو نن پېښور ته یو واده دې ان شاء الله تاسو سره باغه شیر کوو دې نن نیو ولاګ کې راځي چیزو خیر باندې ورسېدو الحمدلله پېښور ته او بس اوس پر رواني ګو ان شاء الله زما یو مرګره ده بس هغې پر ورسېد هغې فیملی ممبر زمون موږ دوه ګاډي روان شو او مخې ته ریکشو ویلې چې موږ بدن لرې نه شو دا موږ سره پروتوکول کې روانې وي په لاره کې زما بچو ډېر تپوسونه کول د اکثر دې پېښور ته چې راشي بیا ګوري چې دا کم ځای دا همیشه په شان موږ وحال کی اس کم نو حال ټول خالی وو بس منګه ویل چې راشه دې مو کنه فائدہ چې تک اوس ویډیوز پکې جوړې کا دا خیر راغلو جنج او جنج والا سره بینډ باجی والا کم چې د پیښور مشهور جنجونو کی وی او ډېر مزم کوي او جنج یې په دې باندې پته لګی چې بینډ باجی والا پکې راشي ډېر مزه کوي ما کوم تشر دې خوب کی تاسو نه خبر نه بیا وایي کمنټس کې ضرور جی دا د پیو ګلاس الګ تور پرې شو دا د ناوی خوندې دي او او خې ته چې دا رسم وی هغه ته پیو کوي جنج کی جراشی बुरा लगता है भाई आप लोग भी जानते हो उदा यो पई गिलास डेर ग्रैंड प्री में जी चार चार तमोर की د بند بازو خوره را مزه کوله ډیر خوند یو کړلو او ما بچیان بس دغه دوران کې تنگ شي او هغه ویل چې موږ د کی ګونو ماغي د پاره خوراک کوشش وکړو روټۍ لګې دونه پهل ما بچیان ته روټۍ راوغخته چې زما د بچیان ماړ شي ول دي سر کې سکول ته زی بس دې می د خیره ماړه کو بیا می چې قتل نو زمنګ روټۍ چې لګې دل دې ما ته ود پراتو بس بیا مام پارم د خیر روټۍ خوړله دوران زمونږ روټین نه کارو لګي دلا بس نو په پخور باندې ته سره جنګ والا چې کوم اوی ټول بن راله او ما یې سره غي ملاوي دل بیا دا انت نو غیر پکې شروع شوړې زبردست پروګرام نن یې بلاګ کې ماته څه دا خو د څه په خور ودینه ما شه بلې رنګ دې څه و ودینه ډېر مزه و ډېر خوند یې وکړ او ماشاءالله الله پاک دې سیده نه کړي واده به یو غډه و پکې نه دا خو نه ممکنه خبره ده دا وجی روټۍ روټۍ کې ماشاءالله سیخ کباب او باربیکیو او غوخه او پکې پلو پکې رشن سالاد او پکې او کافی ډیشز او گازر او حلوا او پکې ورسره ساګ د روټۍ نه باندې ایماندار بیا نه انساريږي بس روټۍ خوړل شو ټول خپل خپل کورون تر وان شو ډیر زیاته لړ والا رکی کمنٹ ضرور وکړئ چې نن نه ولاګ څنګه وو تاسو څنګه ولګې دو ډیر مهرباني د ویډیو کتو ته پاره الله حافظ اکثر چې غزل لیکم زمیرات پکې راځي